د ایکسل چارټس په دوهم درس کې د چارټ په بیسکس باندې کار کوو. دا مثلا ما سره سیمپل ډیټا ده. زه غواړم چې د دې ډیټا یو ویژوال یا چارټ جوړ کړم. نو د چارټ انسرټ کولو لپاره تر ټولو ساده طریقه دا ده چې دا ډیټا ورته انتخاب کړئ. د الټ بټن سره د F1 بټن کې کاږئ. دا به درته ډیفالت چارټ انسرټ کړي. که غواړئ چې د دې کالم چارټ پر ځای د راته په ډیفالت چارټ کې لاین چارټ راکړي، دا چارټ ورته واپس ډیلیټ کوم. انسرټ ټیب باندې کلیک کوم. د چارټس ګروپ لاندې په دې ایرو بټن باندې کلیک کړئ. آل چارټس باندې کلیک کړئ. دلته ګورئ د چارټ مکمل اقسام درته ښیي. مثلا زه په لاین چارټ باندې کلیک کوم او په لاین چارټس کې غواړم چې دا د زما ډیفالت چارټ شي. په دې چارټ باندې یو رائټ کلیک کوم، سیټ از ډیفالت چارټ. اوکې، اوس ګورئ که دا چارټ زه ډیلیټ هم کړم، همدغه ډیټا مې ورته انتخاب کړې ده. د الټ او F1 بټن کې کاږم. ګورئ د هغه ډیفالت کالم چارټ پر ځای راته لاین چارټ راکړ. د چارټ انسرټ کولو لپاره دوهمه طریقه دا ده چې ډیټا ورته انتخاب کړئ. انسرټ ټیب باندې کلیک کړئ. دې ځای نه کولی شئ چې هر قسم چارټ ستاسو خوښیږي هغه ورته انتخاب کړئ. خو که نه پوهېدئ چې د دې قسم ډیټا دپاره کوم قسم چارټ انتخاب کړم، په ریکمنډډ چارټس باندې کلیک کړئ. دلته به درته د ریکمنډډ چارټس لپاره مختلف اقسام پیشنهاد کړي. کولی شئ چې یو ترې انتخاب کړئ. مثلا زه ورته کالم چارټ انتخابوم. اوکې، ګورئ د همدې انتخاب شوي ډیټا نه یې راته چارټ یا ګراف جوړ کړ. درېیمه او غیر عادي طریقه دا ده، دا چارټ به واپس ډیلیټ کړم. مثلا دا ډیټا ورته نه انتخابوم. دې سیل کې کلیک کوم، انسرټ ټیب باندې کلیک کوم. مثلا کالم چارټ راخلم. ګورئ خالي کینوس یې راته راکړ. دا کینوس به یو څه ریسایز کړم. دا ګورئ ما سره د چارټ دپاره خالي کینوس ده. کولی شم چې همدې خالي کینوس ته د چارټ دپاره ډیټا ایډ کړم. د ډیټا ایډ کولو دپاره یا خو په دې خالي کینوس باندې یو رائټ کلیک کړئ، سلیکټ ډیټا، او یا همدا کینوس انتخاب ده. دې ځای نه هم کولی شئ چې سلیکټ ډیټا آپشن باندې کلیک کړئ. د ډیټا سیریز ایډ کولو دپاره په ایډ بټن باندې کلیک کړئ. سیریز نیم کې ورته مثلا ټارګټ انتخابوم او په سیریز ویلیوز کې دا مکمل ویلیوز ورته انتخابوم. واپس په همدې ایرو باندې کلیک کوم. اوکې، ګورئ دا مکمل ویلیوز یې راته د چارټ په شکل وښودي، خو په هاریزونټل اکسس کې د دې پر ځای چې منځ راته وښیي 1 2 3 راکړي دي. نو د دې لپاره چې د دې اعدادو پر ځای د راته منځ وښیي، په ایډیټ بټن باندې کلیک کوم. دې ځای نه به ورته دا مکمل منځ انتخاب کړم. واپس په همدې ایرو باندې کلیک کوم. اوکې، ګورئ دلته هم راته د هغه اعدادو پر ځای منځ راواخیسته، او په هاریزونټل اکسس کې هم د 1 2 3 پر ځای د منث نیمز راکړه. یا ساده طریقه دا ده، دا به واپس ریموو کړم. په دې ایرو باندې کلیک کوم. دا ډیټا به ورته مکمل انتخاب کړم. واپس په همدې ایرو باندې کلیک کوم. اوکې، ګورئ هماغه چارټ یې راته راکړ. دوهمه ضروري خبره د چارټ اجسټمنټ ده. د اجسټمنټ نه مطلب دا ده چې همیشه ضروري ایلیمنټس چارټ ته ایډ کوئ او غیر ضروري ایلیمنټس ریموو کوئ. په ایکسل کې چارټ د مختلفو برخو یا ایلیمنټس مجموعه ده چې هر ایلیمنټ جدا جدا آپشنز لري. که غواړئ چې د چارټ نه کوم ایلیمنټ ایډ یا ریموو کړئ، لومړی طریقه یې دا ده چې په دې پلس بټن باندې کلیک کړئ. دا ګورئ مکمل چارټ ایلیمنټس دي. مثلا زه غواړم چې په دې چارټ کې د راته ټایټل نه ښیي، دا آپشن به ورته آف کړم. ګورئ د هغه چارټ ټایټل یې له منځه یوړ. یا مثلا غواړم چې دا ګریډ لاینز دې هم راته نه ښیي، ګریډ لاینز باندې کلیک کوم. ګورئ هغه ګریډ لاینز یې هم له منځه یوړل. واپس غواړم چې ګریډ لاینز دې راته وښیي، دې آپشن باندې کلیک کوم. ګورئ هماغه ګریډ لاینز یې راته واپس راوړل. که غواړئ چې ورټیکل ګریډ لاینز هم ورکړئ، په دې ایرو باندې کلیک کړئ. پرایمري میجر ورټیکل آپشن ورته انتخاب کړم. ګورئ اوس راته ورټیکل ګریډ لاینز هم ښیي. غواړم چې هاریزونټل ګریډ لاینز دې بیخي نه ښیي، دا آپشن به واپس آف کړم. ګورئ هغه هاریزونټل ګریډ لاینز یې واپس د منځه یوړل. یا مثلا غواړم چې د دې چارټ اصلي ډیټا ټیبل دې هم راته د چارټ په آخر کې وښیي، ډیټا ټیبل آپشن به ورته انتخاب کړم. ګورئ دلته راته د چارټ اصلي ډیټا ټیبل هم ښیي. همدغه چارټ ایلیمنټس کولی شو چې د دې ځای نه هم ایډ یا ریموو کړو. سندې بټن باندې کېکاږم، ایډ چارټ ایلیمنټس ته راځم. غواړم چې دا ډیټا ټیبل دې ورسره نه ښیي، ډیټا ټیبل باندې کلیک کوم. دلته ورته نن انتخابوم. ګورئ هغه ډیټا ټیبل یې راته واپس د منځه یوړ. یا مثلا غواړم چې د دې ورټیکل ګریډ لاینز سره دې هاریزونټل ګریډ لاینز هم وښیي، ایډ چارټ ایلیمنټس باندې کلیک کوم. ګریډ لاینز دلته ورته دا آپشن هم انتخابوم.
ګوره هغه هاریزونټل ګریډ لاینز هم راته واپس راوړل. لکه مخکې مې چې ویلې چې د چارت هر الیمنٹ جدا جدا آپشنز لري، نو هغه آپشنز کې د بدلون لپاره تر ټولو ساده طریقه دا ده چې د چارت په یو الیمنٹ باندې ډبل کلیک کړئ. مثلا دا یو چارت الیمنٹ ده، په دې الیمنٹ باندې زه یو ډبل کلیک کوم، ګوره دا آپشنز یې راته راوړل. یا که په شارټکټ باندې غواړئ د چارت یو الیمنٹ انتخاب کړئ، مثلا زه ورته دا سیریز انتخابوم، د کنټرول او یو بټن کېکاږئ، ګوره د همدې الیمنٹ مکمل آپشنز به درته راوړي. او دا آپشنز لکه مخکې مې چې ویلې چې د هر الیمنٹ لپاره فرق کوي. ګوره ما اوس سیریز انتخاب کړی ده، دا آپشنز دي. که چیرته دا هاریزونټل اکسس انتخاب کړم، دا آپشنز ورسره تغییر کوي. یا که مثلا دا ورټیکل اکسس انتخاب کړم، دا آپشنز ورسره بیا تغییر کوي. که ګریډ لاینز انتخاب کړم، ګوره دا آپشنز ورسره بیا تغییر کوي. د دې ځای نه کولی شو چې د چارت اکټیو الیمنټس مکمل لیست وګورو. مثلا زه غواړم چې د چارت ایریا آپشنز راته وښي، چارت ایریا باندې کلیک کوم، ګوره چارت هم راته انتخاب کا او د چارت ایریا آپشنز هم راته وښودل. یا مثلا پلاټ ایریا انتخابوم، ګوره اوس راته د پلاټ ایریا انتخاب کړه. دې ځای نه که زه ورته دا سیریز انتخاب کړم، ګوره اوس راته سیریز انتخاب کړ او د آپشنز هم ورسره تغییر وکړ. یا که د سیریز پر ځای ورټیکل ویلیو اکسس ورته انتخاب کړم، ګوره د آپشنز هم ورسره تغییر کوي او دلته راته دا الیمنٹ انتخاب کړ. په دې مکمل آپشنز باندې وو په وروستو درسونو کې په تفصیل سره کار کوو. کلوز. مثلا دا اکسس ورته انتخابوم، ډیلیټ. اوس که وغواړم چې همدغه هاریزونټل اکسس دې واپس راوړم، یا خو په دې پلس بټن باندې کلیک کړئ یا په ایډ چارت الیمنٹ باندې کلیک کړئ، اکسس پرایمري هاریزونټل، ګوره هماغه هاریزونټل اکسس یې راته واپس راوړ. او د هغه آپشنز دپاره بله طریقه دا ده چې د چارت په یو الیمنٹ باندې رایټ کلیک کړئ، فارمیټ ډیټا سیریز، ګوره هماغه آپشنز یې راته بیا راوړل. کلوز. دریمه ضروري خبره چارت ته د سیریز ایډ کول دي. مثلا دا کالم مکمل انتخابوم، کنټرول سی، دلته بیا پیسټ کوم، کنټرول وی، ټارګټ به ورته په سیلز باندې تبدیل کړم، انټر. دا ارقام به مکمل ډیلیټ کړم. مثلا په سیلز کې ورته د ټارګټ 90% راخلم، په دې سیل کې ورته چې مساوي ټارګټ تقسیم د 100 ضرب د 90، انټر. دا سیل به انتخاب کړم او تر اخره ډریګ کوم. اوس که وغواړم چې همدا سیلز دې هم راته په دې چارت کې وښي، دا چارت به انتخاب کړم. یو ساده طریقه دا ده چې دا ریفرنس ورته تر دې ځایه ډریګ کړئ. اوس ګوره دا ریفرنس ورسره دې خوا راغی، ځکه ما ورته چارت انتخاب کړی و، کنټرول زیډ. خو که چېرته ما دا ډیټا سیریز انتخاب کړی وي او اوس غواړم چې دا ریفرنس ورسره دې خوا راوړم، ګوره اوس دې خوا نه راځي. خو که د ټایټل ریفرنس دې خوا راوړم، ګوره دا ورسره ایکسپینډ کېږي، خو د سیریز ریفرنس ورسره نه ایکسپینډ کېږي. ګوره که لاندې ډریګ کوم لاندې ایکسپینډ کېږي، خو که چېرته یې ښې خوا ته ایکسپینډ کوم دې خوا به نه راځي، ځکه ما ورته ډیټا سیریز انتخاب کړی ده. که دې ډیټا سیریز پر ځای زه ورته چارت انتخاب کړم او یا ورته پلاټ ایریا انتخاب کړم، اوس ګوره که دا ریفرنس ورته ایکسپینډ کوم، دا ریفرنس به ورسره ښې خوا ته هم راځي. ګوره د سیلز مکمل کالم یې هم راته چارت ته ایډ کړ، کنټرول زیډ. بله طریقه یې دا ده چې د چارت ټولز لاندې په ډیزاین باندې کلیک کړئ، سلیکټ ډیټا، ګوره همدا یو سیریز ما سره موجود ده، ایډ بټن باندې کلیک کوم، دلته مثلا سیلز ورته انتخابوم، د سیریز ویلیوز دپاره په دې ایرو باندې کلیک کوم، دا ویلیوز به ورته مکمل انتخاب کړم، واپس په همدې ایرو باندې کلیک کوم، اوکې. ګوره د سیلز دپاره په هاریزونټل اکسس کې یو 2 3 ښیي، خو که چېرته ټارګټ انتخاب کړم دلته به راته د منت نیمز ښیي. نو د دې دپاره چې په سیلز کې هم د یو 2 3 پر ځای منث راواخلي، ایډیټ باندې کلیک کوم، دلته به ورته منث انتخاب کړم، اوکې. اوس ګوره د سیل سره هم منت نیمز ښیي. که غواړئ چې د سیریز موقعیت ته تغییر ورکړئ، دې بټن باندې کلیک کړئ، ګوره اوس یې راته اول سیلز ویلیوز راواخیستې او بیا یې راته ټارګټ ویلیوز راواخیستې. که غواړم چې نه اول د ټارګټ وښي او بیا دې راته سیلز وښي، واپس په دې بټن باندې کلیک کوم، ګوره اول یې راته ټارګټ ویلیوز راکړي او بیا یې راته د سیلز ویلیوز راوړي. همدارنګه کولی شئ چې د ایډ بټن په واسطه یو بل سیریز هم ورته زیات کړئ. ایډ بټن باندې کلیک کوم، مثلا سیریز نیم کې ورته وایم چې ډي سیلز، او په ویلیوز کې ورته بیا هم دا د سیلز ویلیوز رااخلم، واپس په دې ایرو باندې کلیک کوم، اوکې. ګوره اوس یې راته د ډي سیلز په نامه یو بل سیریز هم ایډ کړ. که وغواړم چې دا سیریز واپس ډیلیټ کړم،
دا سیریز ورته انتخاب کړم ریموو ګوره دا سیریز راته واپس ته منځه یوړ. اوکې د سویچ رو کالم ډیټا که چیرته مو داسې رو لیول ډیټا راخیستې وي لکه ما چې په دې چارټ کې راخیستې ده دا به درته په کالم لیول ډیټا باندې تبدیلوي. سویچ ګوره اوس راته کالم لیول ډیټا راواخیسته ټارګیټ او سیلز. که غواړئ چې نه د کالم لیول ډیټا دې راته په رو لیول ډیټا باندې تبدیله کړي واپس په سویچ رو کالم آپشن باندې کلیک کړئ واپس به درته کالم لیول ډیټا په رو لیول ډیټا باندې تبدیله کړي. دا د چارټ دپاره مختلف ریډیمیډ ډیزاینز دي کولی شئ چې د دې ځینې یو ورته انتخاب کړئ. که غواړئ چې د دې چارټ کلر تیم ته تغییر ورکړئ دې ځینې کولی شئ چې مختلف رنګونه ورته انتخاب کړئ. د کویک لیاوټ په واسطه هم کولی شئ چې د چارټ دپاره مختلف ریډیمیډ لیاوټ انتخاب کړئ. د چین چارټ ټایپ په واسطه کولی شو چې د چارټ ټایپ ته تغییر ورکړو. مثلا که دغه قسم کلسټر کالم چارټ زموږ نه خوښیږي کولی شو چې د دې پر ځای ورته لاین چارټ انتخاب کړو. دې بټن باندې کلیک کوم. اوس ګورئ کلسټر کالم چارټ انتخاب ده. مثلا په لاین چارټ باندې کلیک کوم دلته ورته دا لاین چارټ انتخابوم. اوکې ګورئ دغه کالم چارټ پر ځای راته لاین چارټ راکړه. یا په دې چارټ باندې یو رایټ کلیک کړئ چینج چارټ ټایپ مثلا ایریا ورته انتخابوم او په ایریا کې ورته دا چارټ انتخابوم. اوکې ګوره هغه لاین چارټ راته په ایریا چارټ باندې تبدیل کړ. واپس ورته کلسټر کالم چارټ انتخابوم چینج چارټ ټایپ کالم کلسټر کالم. اوکې ګوره واپس راته کلسټر کالم چارټ راکړ. خو که غواړئ چې کمبینیشن چارټ جوړ کړئ چې یو ډیټا سیریز دی په یو قسم وي او بل ډیټا سیریز دی په بل قسم وي. مثلا یو سیریز دی راته په کالم چارټ کې وښي او بل سیریز دی راته په لاین چارټ کې یا یو سیریز دی راته په ایریا شکل وښي او بل سیریز دی راته د لاین په شکل یا یو سیریز راته د کالم په شکل او بل سیریز دی راته د ایریا په شکل وښي نو بیا ورته یو ډیټا سیریز انتخاب کړئ. دې ډیټا سیریز باندې رایټ کلیک کړئ. اوس ګوره هغه چینج چارټ ټایپ راته په چینج سیریز چارټ ټایپ باندې تبدیل کړ. دې بټن باندې که زه کلیک کړم ګوره ډایرکټ راته کمبو انتخاب کړ. یا که مثلا په چارټ باندې یو رایټ کلیک کړم اوس ګوره چینج چارټ ټایپ باندې کلیک کوم. دې ځینې هم کولی شم چې کمبو انتخاب کړم. مثلا ټارګیټ زه غواړم چې د لاین په شکل دې راته وښي دا لاین ورته انتخابوم او سیلز غواړم چې د کالم په شکل دې راته وښي کلسټر کالم. اوکې ګوره د سیلز ویلیوز یې راته د کالم په شکل راکړې او د ټارګیټ ویلیوز یې راته د لاین په شکل وښودې. وروستنۍ خبره د چارټ ریډیبیلیټي ده. مثلا زه غواړم چې د دې چارټ ریډیبیلیټي نوره هم امپروو کړم نو تر ټولو لومړی سټپ دا ده چې د چارټ ته باید یو ټایټل ورکړم. دې بټن باندې کلیک کوم چارټ ټایټل. ګوره د چارټ ته مې ټایټل ایډ کړ. په دې ټایټل کې کولی شم چې تغیرات هم راوړم. مثلا دا ورته انتخابوم ټارګیټ ورسس سیلز ټارګیټ ورسس سیلز. د ټایټل به ورته لږ بره یوسم. بل د دې چارټ دپاره لیجنډز مهم دي. چارټ به ورته انتخاب کړم ډیزاین ایډ چارټ ایلیمنټ لیجنډز ټاپ. ګوره د چارټ لیجنډز هم راته د چارټ ټایټل لاندې وښوده. دا به هم انتخاب کړم لږ یې بره یوسم. د پلاټ ایریا به هم ورته لږ زیاته کړم. په دې ډیټا سیریز باندې یو رایټ کلیک کوم ایډ ډیټا لیبلز باندې کلیک کوم. ګوره د دې سیریز دپاره راته ډیټا لیبلز هم راکړه. دې ډیټا لیبل باندې یو ډبل کلیک کوم. زه غواړم چې دا ډیټا لیبلز راته د سیریز په بیس کې وښي انسایډ بیس ورته انتخابوم. ګوره ډیټا لیبلز راته د سیریز بیس ته راوړه. همدارنګې په دې لاین سیریز باندې هم یو رایټ کلیک کوم ایډ ډیټا لیبلز. په دې ډیټا لیبل باندې یو ډبل کلیک کوم لیبل آپشنز ته راځم. دې ځینې مثلا ابو ورته انتخابوم کلوز او دا ګریډ لاینز به واپس ریموو کړم. دا ګریډ لاینز به انتخاب کړم ډیلیټ. دا ګریډ لاینز هم انتخابوم ډیلیټ. دې اکسس ته هم ضرورت نشته ځکه ما ورته ډیټا لیبلز فعاله کړه. دا اکسس به ورته انتخاب کړم ډیلیټ. پلاټ ایریا به ورته انتخاب کړم. دا به تر اخره راوړم. دلته هم تر اخره رسوم. اوس غواړم چې د دې شیپس اندازه یو څه زیاته کړم. په یو شیپ باندې ډبل کلیک کوم. ګوره د همدې سیریز آپشنز یې راته وښوده. د ګیپ ویډ به ورته یو څه کم کړم مثلا سل انټر. ګوره د دې مکمل شیپس لپاره راته د ویډ اندازه زیاته کړه. او په لاین چارټ کې غواړم چې صرف مارکرز دې وښیي خو دا کنیکټرز دې ورسره نه ښیي. په دې سیریز باندې یو ډبل کلیک کوم فیل ته راځم. په لاین کې به ورته نو لاین انتخاب کړم. مارکر باندې کلیک کوم مارکر فیل. د بلټ ان ورته یو بل قسم مارکر راخلم. دې بټن باندې کلیک کوم. مثلا دا مارکر ورته انتخابوم
اندازه هم ورته یو څه زیاتوم. د اټومیټک پر ځای ورته په فل کې سولید فل راخلم. مثلا دا کلر ورته انتخابوم، لاندې راځم او په بارډر کې ورته نو لاین انتخابوم. دا سیریز به انتخاب کړم. د دې سیریز لپاره به فل کلر په دې کلر باندې تبدیل کړم. کلوز هریزونټل اکسس ورته انتخابوم، دا به ورته بولډ کړم او یو ډبل کلیک کوم. فل لاین کې به ورته سولید فل انتخاب کړم. مثلا په کلر کې ورته دا کلر انتخابوم، اندازه به هم ورته یو څه زیاته کړم او واپس کلوز کړم او د هریزونټل اکسس ته به دا کلر هم تبدیل کړم. هوم دې ځینه کولی شي چې دا کلر تبدیل کړئ. ډیټا لیبلز هم ورته انتخابوم، دې ته هم همدغه کلر ورکوم. همدارنګه کولی شم چې دې شیپس ته آوټلاین هم ورکړم. دا سیریز به ورته انتخاب کړم، فارمیټ شیپ آوټلاین باندې کلیک کوم. مثلا همدا کلر ورته انتخابوم. اوس ګورئ که دا سیل انتخاب کړم د دې چارټ ریډیبلیټي ورسره ډیره امپروو شوه. دا چارټ ورته بیا انتخاب کړم، د دې آوټلاین به د منځه یوسم، نو آوټلاین. همدارنګه ټایټل ورته یو څه نور هم میان کوم. په اخره کې ورته وایم چې لاست 10 months. دا ټایټل ورته یو څه مابین ته راوړئ. همدارنګه لیجنډز هم باید په مابین کې وي. اوس ګورئ که دا سیل انتخاب کړم د دې چارټ ریډیبلیټي ورسره ډیره امپروو شوه. مطلب د دې چارټ نه په ډېره اسانۍ سره اخذ کولی شو. دا درس تر همدې ځای و. که ویډیو خوښه شوي ویډیو د سره لایک کړئ، ملګرو سره شریک کړئ او د آینده درسونو دپاره چینل سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه.